عفرين عفرين اوبلا قوي لا سنا ديرغا هلك دا خطرناك دي دی په بره ناراضي دا ډېر هوښیار دی دغه دی یو بل ویګټه هلکه ټولو نه وګټل وپړه کوي لاسونه وپړه کوي ښه اوس تې ځای ولیدو ښه بلا موقع آفرین انی ویری گوڈ اوپڑا کوی لاسو نو اوپڑا کوی کنے لاسو بنیا دو گٹلو اوپڑا کوی لاسو نو وتو اوپڑا کوی شاباش ٹول وتو اوپڑا کوی ٹولا ماشاءاللہ ٹول نہ دیو گٹلا ہا او دا چکم دے دا پدویم نمبر راو اوپڑا کوا دیر خ